لاتني كفنجا ثوله تابخبرانو نيوارا ثوله تالا مغسل جنن ارتو تالا كفن نكت كولو جنن ارتو ننی بلار تغسل ورکل ننی ورد كفن عوست ننی بلار تجنازی بسط کی تجنازی منزل لده او ننی بلار قبر جسفال لده او ننی بلار دا قبر سط تلاوت کرده ننی خبوت تلاوت کرده كم بلان تستاد خاطرة يخمية وقرمي برداشت ولا كم بلان تستاد خاطرة سنو روٹنے پڑھ لدا كم بلان تستاد خاطرة ببار ملک شپی کرنی دی كم بلان تستاد خاطرة زاڑی جامی مجھولی دی كم بلان تستاد خاطرة سپورا روٹنے پڑھ لدا كم بلان تستاد خاطرة شدیدر پیزار پاک پوکڑے دے ستاننے میں پیزارو دبلار پاک پوکی پیزار شدیدر ستان یخمية وقرمي او ده که ده کود و ده سکول پیزار جدا جدا او ده پلان ده پخبو کشتی دره پیزار اشتی وین پلاران ناس بیه و ده اختر که بدبیر پلاران ده سوی جدا بیر پتن بزرین جانه ولی اگر مون چه ستاب و میتیه دو کشپی چی رونی اگر مون چه تا ده سر تبالخ کی خوندو اگر مون چه ده نمیشتی برا پاسی دره او ستا سر بر بالخ رو پیدلیو تا تل بالخ برابر کو اگر مور ستا دمنا محسن اوا جستا تل اللہ ہو بینا تل سوچی و دوک دو چگر نوی را پاسی دا بڑا ننا او اگر مور تا دو پوری بیس کلا نو سلا باو دا سر مختی کو خبیدی و لروس تکلی و جناسی پر کت کی نیوڑا قبرستان کی نیو خبر کی کی خودنا او تیرانی لی کمی مور جی پینزٹے مستا دا خوراک بھی کر گو را تو اے پینزو را جو کنی یو پیم رل را تو اے چھ زمان دا مور بابا قبر کی سہاری زمان دا پلار با سہاری اس دا مجھ سر چھ زمان دا سوچو بھی کر رشتا زد علماء پا مجلس کے ناس تنکم دا علماء سا محبت دن ساتھ زمان پورتا چھ دین نرازی صرف یہ وہ چھنا چھ زمان پا معاشرے کے علماء سکت علماء تا خلق سپک گوری جمعات امام نے چھتا خابر کرنی تب ایک دی قضور لیتا ہے استاد پر تنخواست اور جکلہ خبر اشی تا آخا مولین میں لیا آقا مولین تری دی ٹک در شاہ ولی اللہ نے خطر شاہ ولی اللہ مقتلیم نے زو حسین احمد بدنی نے خطر حسین احمد بدنی مقتلیم نے زمان مقابلہ کی مما تا حسین احمد مدنی لکھے زمان پا مقابلہ کی بشاہ ولی اللہ را تنہ پیش گئے زمان مقابلہ با دا دینی دمانی دا امی سر رکھے او زمان مقابلہ با دا صحابہ اکرام سر رکھے دا صحابہ اکرام پا طور کی چکم علماء و دا آگی علماء کے سنگے کی شرکن کو دسی مقتدین و دا آوام چکم دا دین دارو بادشاہ دا زمانی دا تابعین و تبی تابعین و دا زمانی بادشاہ اغام زمین گلتون دو علماء محبت کرون دیو نن خوزمات مسجد دو ملا وخی دو جمعات چک پسی ون خطرین قسم دے سوک دیانا خطرن شو دو مسجد دو ملا وعلو وعلو بچی وخش وخشو دا بیر دا سر پٹکیو توبای کشتی گلے دا بیر بیر خلق و بلختون کی او بیونے و سوک دو مسجد امام و دو مدرسی کو استاد لنے خبر شد تا سمبرو دو باجور وقت کسی رشتے ہوئے زمان دا علماء چکل شہیدان کی دل داوی پخری باندی دنالے تکبیر آواز دے دا اللہ اکبر صدا دا او چکل خلق و تصویران شیر کر نپروک دے پتن کے سامشتا غلبین غلبین وجودی دے خلاص کی تصویر و سرمی پروک دے غلبین غلبین دے خوب بخید محمد رسول اللہ سنت دی پروک دے غلبین غلبین دے کو پسید محمد رسول اللہ نے میرا سردہ سار دے اے خلقو اگر میں تو یتیمانانو چھلی والے نبی وڑو وڑو بچو انگولاو کلا ہڑا پلارے دک بچی پا قبر پا غارا اوہ گلے دو زماد مسلمان شاندارے جیسا پی خپش ما پا ما بانے اوہ گلتی گی ما بانے سو خپنشو چاویل یا بلد ما کری پکیوشی چاویل خورشو چا سویلے چا سویلے نن زمائی جت مندو یا اسا دا تر سوچ ندی معاشری دخل کو پس لکی دا اللہ دا دی پیغمبر دا وارشانو
عزت لي پیدا شوي تا معاشرت عزت والا معاشرن جوړي کی او دا سکون او د اطمینان معاشرن شي جوړي زدا خپل نبا کې اوسې علاقے ته تللو لاندما زمون سرا یو ځای کې پروګرامونو سلسل سورتي پروګرامونو اخیره ورځ می یو ځای کې بیان کوو بیان کې څو کسان ناشته زما سره نصیحتي اختلاف وو چې کله زما یې د کوم ما خبره وکړه نو ما ته د درخواست په شکل ویلې مونږ سه زمون سه تل شات لراشه روټی لا پروګرام ولې روټی زمون تیار راته نه بس چیلا چې مونږ مسولی آخر کتاب ویل مونږ سه پلس سات استوال راشه مردون خپل مونږ سه دا خلک زمون سره په نظریاتي اختلاف کوي دا عقیدی اختلاف هم دی ورسره او د دزوی یو غالب قسم سړی دی هم په سیرت بدي وي خلاصه د دې شی تاسو